یو سړی په اهل سنتو کې داخليږي او په اهل حدیث منهج کې د دې قافلې سره ملګری کېږي داغه لپاره د څو خبرو ضرورت دی. څو خبرې ضروري دي چې یو سړی په دې ډله کې شاملېږي او دا منهج اختیاري د څو خبرو التزام وکړي. نمبر ایک، د الله جل وعلا د توحید د عقیدې، د وحدانیت د عقیدې بجميع انواعه د دې التزام او اهتمام وکړي. د ده په عقیده کې به ټول اقسام د توحیدي، توحید الربوبیه، توحید الالوهیه، توحید الاسماء والصفات، او بندگی به خالص د رب العالمین کوي. چې کله د ده عقیده د توحید او د الله د وحدانیت شوه، بس دا سړی داخل شو په اهل سنه والجماعت کې، په اهل الحدیث کې، فرقه ناجیه کې، په دې ډله کې داخل شو. دویم، چې څوک په دې عقیده کې داخلیږي نو د هغوی دپاره دویمه ضروري خبره به صحیح مجرد اتباع د نبی صلی الله علیه وسلم په خپله ټوله زندگی کې خالص اتباع او خالص تابعداري د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله ټوله زندگی کې. دریم، چې څوک په د اهل سنت نه ګرځي دا هغه لپاره درېمه ضروري خبره څه ده؟ هغه تابعداري د سلف صالحینو، د سلف صالحینو په منهج باندې تګ، چې هغه صحابه کرام دي، تابعین دي، تبي تابعین دي، په دې منهج به یو سړی ځي نو اله به د اهل سنت والجماعت نه ګرځي، اله به د اهل حدیثو نه ګرځي، اله به په دې حق جماعت کې او په دې حق پرستو کې به داخلي. څلورم، دا غزره به بالکل پاکی په باره د صحابه کرامو کې، د صحابه په باره کې به داغه پزنه کې داغی سره بغض، عناد، داغی تنقیص، توهین، داغی بیزتی، دا به نه وي، بلکې د صحابه توقیر او عزت دا به داغه پزنه کې. انا به دا د اهل سنت نه ګرځي چې دا پکې نه دا د اهل سنت نه دی. پنځم، د نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه د فضیلت اعتراف، دغه د صحابه د فضیلت اعتراف کوي چې صحابه په دې امت کې غوره خلکو، قالوا افضل هذه الامه، دا په دې امت کې غوره خلکو، علی وجه الارض اختارهم الله لصحبه نبی ولاقامه دینه، الله غوره کړی و د خپل نبی د صحبت لپاره او د دین اسلام د اقامت لپاره. څنګه چې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه په مشهور اثر کې فرمایلی، نو د صحابه د فضیلت اعتراف، خاص کر خلفای راشدین ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضوان الله تعالی علیهم اجمعین، او هغه په نورو صحابه باندې مقدم ګڼل، په نورو صحابه باندې هغه مخکې کول، دا عقیده او نظریه چې د چایی دا سړی به د اهل سنت نه، دا سړی به د اهل حدیث نه، دا به د حق جماعت کی، دا به د طائفه منصوره او فرقه ناجیه کی وي، دا به د اصحاب الحدیث نه. شپږم، د ده په زړه کې به محبت وي د نبی صلی الله علیه وسلم د بیبیانو سره او د هغه د اولاد سره او د هغه د اهل قرابت سره. د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې به خپلې میندې ګڼي، ابد امت د مؤمنانو میندې ګڼي، دا هغو عزت او توقیر دا به د ده په زړه کې، نو هله به دی د اهل سنت نه ګرځي چې د الله د نبی د بیبیانو د امهات المؤمنین توقیر او قدر یې په زړه کې نه و، دا سړی د اهل سنتو نه لري. اووم، تکفیر به د چا نه کوي، مسلمانانو تکفیر به نه کوي، لکه دا خبره وروسته منهج کې بیانوم، تکفیر د مسلمانانو به نه کوي. اتم، د یو خاص سړي په باره کې به دا نه وایي چې دا جنتي دی یا جهنمي دی، سوا د هغه چا نه چې الله د هغه په باره کې فرمایلي او د هغه رسول
چې پلان کې جنتی او پلان کې جهنمی د ځان نه شهادت د چا په بار کې دا نه کوي چې دا جنتی او دا جهنمی او نه هم دا عقیده به ساتي چې ایمان یزید او ینقص ایمان زیاتیږي او کمی دا عقیده چې د چا نه وه دا د اهلی سنتو نه ده اگر شل زل ځان په اهلی سنتو کې حسابوي او شل زل ځان ته هغه حق ورس وي سل زله وي خو دا د اهلی سنتو نه ده د ایمان د زیادت او د نقصان قول به کوي دی دا نظریه به ساتي چې ایمان کمیږي او زیاتیږي او لسم خروج و اولاۃ الامر من المسلمین مسلمانانو په مشرانو په حکامو داغو خلاف بغاوت او خروج دا به نه کوي هغه باندې به خروج به سیف نه کوي او دا منهج د سنت والجماعت هم بس دا لس خبرې شو دا لس خبرې چې په چا کې رالی دا سړی دی د اهل سنت والجماعت دا سړی دی اهل حدیث دا سړی دی حق پرست کم چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وهی الجماعه یا مان علیه و اصحابی بس دغه منهج د سلف او د راجو نظریه و مونږ او تاسو کده دې قافلې سره تل غواړو او د دې جماعت سره تک غواړو مونږ به د دې لسو خبرو التزام کوو.